اشرب غنی نن د کافي ساوی لاته د سفر په پا محل په یو غونډه کې چې د یاد ولایت مخاور او دولتي چارواکو په کې ګډون درلود په خپل وینا کې وویل چې اراده لري طالبان په دولتي نظام کې جذب کړي نو موري دا وخل چې په پښتو او دری دروغ نه وایي خو کل نه کله په انګلیسي حساس کټه خبرتري وشه جمهور رئیس پدې سر بیره یو ځل بیا ځیني سیاستوالو ته مستقیم خبرداري ورکړی ویل ځیني خلک له طالبانو سره د حکومت جوړولو خووبو نه ویني او فکر کوي چې له طالبانو سره په حکومت جوړولو به بیا څوک پدار و نه زړه وي دا ډول واځي په غنو هیادونه کوي چې د خلکو ترمنځ خپرهښوي خو هغوی د لومړی له متخصصینو پوښتې چې دا ډول حرکتونه له خلکو سره کړې واده سړ ډول فزای کوي کاسه هم تر بین افغانی خبر ورسته بې یو ټول شمول اسلامي نظام جوړیږي خو اشرف غني ټینګار وکړ چې طالبان به هم جمهوریتي نظام کې مدغم کوي او په عین حال کې بدیع اعلی سرقومندان هم وي نو موړی وویل چې خلک دی ورته د کابل شاروال نه وای بلکې په وینا چې تیرو کلونو کې ګڼو ولایتونو ته پلسکو نزل سفرونه کړی دي د ادونی ور د شاشه پنی داسې محل په جمهوریتي نظام کې د طالبانو د داخلي دوه خبر ورکوي چې ارک پدې ورسته کې چې د زندانانو د نخلاسون په پلمه د بینول افغانیم مذاکرات او پا د پایل مخنیولې هم او همي د طالبانو په زيت پنه اعلان شوي توګه د تالوځ عملیاتو لړۍ پیل کړي ده ارګ د دې ټولو ترڅنګ پر هغو فعالانو چې د سول غږیو چټکړې هم د بنديزونه کړې تنگ کړې او رستربلی حسکه وي هغه کړې چې د سول زيت مفکوره لري مختره ولې اسد الله بغان د خپل واک ټلویزیون نه همکار